Assalamu alaikum. Chashmi, what's up? Ya wa alaikum salam. Rakada. Oye daji. Tata musa te miyat kade. Tata wali lirish biyar. Tama poi ka kana. Tata bakkal adi plar money. Kato arspan khpala bagita. Soor saar di maa zoi mina kharabi desi gas last to the shaba. Daji, Google map khoi chi right side ta bata yu. Allah rashi kana. Na plar di same ka Google map te. ہاں چروٹے لیکن بیا خود گوگل میپ نہیں دی جی گوگل ولی چھ بیا خود رو ٹو کیا کھڑا ہو جی اوس دی پلار گوگل میپ شو نو نکن دو باشا دا چھ چولی دا جی دا یہ خرابی ول بلی نو تے شبا کلمہ درست کزا دا جی دل تے بتاوی دل تے بتاوی کزا اشارہ ہونے لگے ہاں اشارہ اس دغه د پاره لگولی پیشن د پاره گاڑی کے تاجی سڑے شارٹ کڑی نی نو پسڑی توپ خو ستاغه بی بیم نی پویگی تو خو تو خو تو خو لا تو خو لا دا گیز وی جا تے دل تو اس کلا بندی بن کا او خدے دی زان لغر کا تو پورا گاڑ وچ تا ویل بند کا ما تے اشارہ یاد کا گاڑ میں تے یاد کا گاڑ میں تے یاد کا کی گاڑ میں تے یاد کا تے ما تو ہے کنا گاڑ سٹارٹ کا گاڑی اسٹارٹ کا سر تو شاہ بزا خیال کا وہی ارے نو زنانہ باندھی سنگارن وے داجی پروڑ باندھ روانہ وا چھ پروڑ نہ پر سا وے تے زنانہ باندھی سنگارن وے تاکہ تم را ادب نشتا ہا 20 منٹ تے نہ دی خولی کنا ز خو زان تا کھپے ما ما تا سر سے خول نی دی خیال کا داجی سے وہی بچش ادھر وگاڑی ادھر ادی سے باندې سره رانوی ا دوم رجی رہے تا باندې رانوی شرم کھتا نظر زی کنا نو تب کله پوی گیا لک تو خود زو سچ لو کما دی گڑ نه اون دنگ ما دی پچو کو خو می وتا زارش نہ شولا نو ولی لو ولی رانوی من گارن وی ولی چرته جون چیت وای دجی دارن ددی پاری چ سړی چا پسی وو خی کنا ها ته بس خلق پسی ارن وی ته بس ما ته چل خی بس ما ته چل خی مړ کو بس دوال روانی مکن وال وال نکو منن گنی تو ما سم کڑوی زا خیال کو کنا زنا نو هی کنا رنو تو کنا دا جی ارن نو ام تاویل ارن مو اخ گاڑی اترو ته بوس ته دس نه سم هی کنا دا جی تاو وی چا ارن مو اخ کنا چی کله ایتی می جابی و هی کنا زنا نه بدوس ول وزولی وا و سر ما جمانو لا دا جی پیاو دی تباو برباد مکا زتا سر سشلو کملکا پیاو کی من ولګاو کنه دا ریډي موډي په ولګاو کنه دا شي خوش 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 خو ولګاو ساز ماز کنه دا یي دوال رواني خو بیا هم خیر دا دې څه کنځل لګولې په انګلیش په کې زما غوندي دی فور اپل دی فور بال سی فور ډاګ زما امریکا په کې واچو دا یو وایرس په پکنيستا وایرس به پتا کی میموري کارت کیسه کوي ولګه واغه ګلسته د کلی ملمنه ما هغه غانه په کیو لګه غلیب بنای ما پلاستا د کلی ملمنه ما دغه تل کرره غلیب بنای تو دې دا کوم دا کوم لاره کرانې څنګه غلط غلط شولی دیم کوخه دی عام دلته کناس دا جی ګوګل میپ ولې رائټ تلار شي او تاسو دی خوراله بس فریدا کنه د شکار وک غاډ ریورس کا واپس اغلا لري تاسو شاب بار په سیوزه د ټرک ډرایور ټرک کال می چې ټرک غستې یا به خو ته ودی ټوډی لایک نه کنه یا می دلته چې تری ښا غستې وي اشاره په دې د سلاس دولو لار نه ښکاری نه دا څه ته پاند شي شیز د بار لګیدلې تاله کم یو معقول احساس در کړی زه خو اوسه پر سوچ کې ما دې کسته بون دی بر لګی اشاره کړی ورس مې کمزورې وې و تا خو کا بیجان بیجان ها بیجان دي جان بیجان دا گاډي ورس کوم لګی اشاره را کړی ورس مې کمزورې بیجان ته خو خو لاړ شکه نو اشاره را کا
Razar, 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 I'm going to go to the house.